دیو جنا چې کوم سړی له الله رب العالمین مال ورکړی او دی د خپل جیب روپۍ راوالی او دی یو حاجتمند په حاجت کې ولګی، دا داسې عبادت دی د زړه د بې سکون میلاویږي، د سړي د سینه پی یخیږي او په دې کې یو خوند دی. دا خوند هغه خلک محسوسولی شي چې هغوی پردي ضرورتونه پیژني او پردي حاجتونه پیژني. د دې وجې نه د بعضې خلکو دا نظري چې یاره زما دا مال صرف زما دی، دا به زما په دې حاجت کې لګي، د بل چاله به نه لګي، تر دې پورې چې بعضې خلک دومره بدبختی چې دا خپل مال په خپل ځان نه لګي، په خپلو بچو نه لګي، په خپل مور او پلار نه لګي. د دې وجې نه دا سړی خبر نه دی دا مال چې تا له الله رب العالمین درکړی د اصل کې د الله رب العالمین دی. ته یو څو ورځې د دې واکدار او متصرف ګرځولی، تا باندې الله رب العالمین امتحان کوي، د دې وجې نه دینه به زکات ورکې، دینه به صدقة الفطر ورکې، د دینه به عشر ورکې او د دینه به دغسې نفلي صدقات هم وباسي. دا امتحان دی، دا مال خو د الله دی. سبا به ته مړ شي، ستا د جیب دا روپۍ، ستا د بټوې دا روپۍ، دا به ستا ورثو ته پاتې شي.